ابراهیم علیه السلام چې کله د خپل قوم سره او خپل د پلار سره یو مناظره وکړه او د هغوی سره د بوتانو په باره کې یو څه بحث او نقاش وکړو، نو د هغې نه وروسته ابراهیم علیه السلام بعضې دعاګانې وکړې چې په هغو دعاګانو کې دا و چې یا الله ماته حکمت را په نصیب کې، ماته نبوت را په نصیب کې، او دارنګې دا وویل چې یا الله ته ما په ورځ د قیامت کې مه شرمه. ورځ د قیامت بیا هغه په دې تفسیر باندې واضح کړه او تشریح کړه، او ویې ویل چې په ورځ د قیامت کې به هغه څوک خلاصیږي او هغه څوک به نجات مومي چې هغه الله رب العالمین ته په سالم زړه باندې راشي. الا من اتى الله بقلب سلیم، هغه څوک چې هغه الله رب العالمین ته په روغ زړه باندې راشي. او دا روغ زړه چې ده محترم و دا ډیر مهم دی د انسان دپاره، د انسان په زندګۍ کې. که ستاسو فکر نن سبا ډیر خلک دا شکایت کوي چې زمونږ په زندګۍ کې مشکلات دي او زمونږ په زندګۍ کې غمونه دي او زمونږ په زندګۍ کې داسې کړاوونه دي چې مونږ ډیر کوشش کوو چې دا ختم شي خو هغه نه ختمیږي، د هغوی د ټولو نه غټ سبب او غټه وجه دا ده چې زمونږ زړونه پاک نه دي او زړونه مو سالم نه دی. که چیرته زمونږ زړونه سالم شي نو یقینا چې ستا زندگی به ډیره خوشحاله شي او بیا به ته ډیره خوشحاله زندگی تیرې. د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو څوک تپوس کوي، ورته وایي چې یا رسول الله من افضل الناس، یا په یو روایت کې راځي چې من خیر الناس، غوره او بهتره سړی څوک دی؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې هغه سړی دی چې هغه مخموم القلب صدوق اللسان. مخموم القلب په باره کې صحابه تپوس کوي، ورته وایي چې دا صدوق اللسان معنا دا ده چې هغه رښتیا وایي، ژبه یې رښتینی وایي. د دې مخموم القلب بیا څه معنا؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې هو التقی، د هغه پرهیزګاره سړی، النقی پاک سړی، او هغه کس چې لیس فیه غل ولا حسد، یا په یو روایت کې راځي چې لیس فیه غل ولا بغی ولا حسد، چې د هغه په زړه کې کینه نه وي، د هغه په زړه کې حسد نه وي، د هغه په زړه کې تعصب نه وي، د هغه په زړه کې د بل چا دپاره خیرخواهي وي. دا سړی چې دی دا غوره سړی دی. او کله چې په انسان کې دا صفات راشي چې د هغه زړه د کینې نه پاک شي، د هغه زړه د حسد نه پاک شي، د هغه زړه د بغض نه پاک شي، د هغه زړه د تعصب نه پاک شي، نو یقینا دا سړی چې دی په زندګۍ کې خوشحالي راځي او الله رب العالمین ته نږدې کیږي. خو که چیرته ستا په زړه کې دا مرضونه وو، نو بیا ستا زندگی چې ته هر څومره پیسې پیدا کې او ته هر څومره ترقی وکې، ستا زندگی بیا نشي خوشحاله کېدلی. او هغه دا وجه ده چې ستا زړه به مریض وي او ستا زړه به بیمار وي، او ستا زړه به بیا لالچ اخلي، او کوم زړه چې لالچي هغه زړه زما ورونو ترقی خوشحالي او اطمینان نشي پیدا کولی. که ستاسو فکر یې په دې دنیا کې او په دې زندګۍ کې ستاسو سره مختلف قسم خلک زندګي کوي، که چیرته ستا په زړه کې مثال طور حسد دی که نه یې د یو چا سره، نو که چیرته د هغه سړی په زندګۍ کې یو څه ترقي راشي، ستا زړه به ضرور غمجن کیږي. خو که چیرته ستا په زړه کې حسد او کینه نه یې، نو که هغه سړی ترقی کول که هغه سړی ښکته ته و که بره ته و که هغه ته خوشحالي راتله و که هلته خفګان راته، ستا زړه به یو شانتی، بیا به ستا زړه نه خفه کیږي. دغسې تعصب دی، که څوک مذهبي تعصب کوي، که څوک قومي تعصب کوي، که څوک لسانی تعصب کوي، او که څوک د ملک په سطحه باندې تعصب کوي، دا سړی هیڅکله په زندګۍ کې خوشحالي نشي لیدلی. دا ځکه چې ضرور به ضرور په هغه مقابل شخص کې یا په جانب مقابل کې د هغه په زندګۍ کې خوشحالی نه راځي، د هغه ملک به ترقی کوي. نو که هغه ترقی وکړه، ستا زړه به خپه وي. که د هغه په زندګۍ کې خوشحالي راغله، ستا زړه به خپه وي. که چیرته هغه یو داسې کار وکړه چې هغه کې د هغه خیر وي، ستا زړه به خپه وي. او دا د انسان زندګۍ د دې شیونو نه خالي کیږي نه. نو د دې وجې نه خپل زړه صفا کړه، زندگی ته به دې خوشحالي راشي.